ستاسو په دې کلي او په دې علاقه کې نن د یو دینی مدرسې افتتاح پرانسته کیږي. د مدرسې نوم دی مدرسه ابی هريره رضی الله تعالی عنه. د حضور پاک یو ډیر محترم صحابي دی او د حضور پاک مبارک د احادیث او شیخ او استاد دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے امت تا 15000 درې سو سلور شپته احادیث رسول دی. مدرسه د حضرت ابو هريره رضی الله عنه په نوم ده او د مدرسې چلوونکي د مدرسې بانی مبانی او د مدرسې محتمیم صاحب محترم رول جناب قاری نجیب الله صاحب دی. قاری صاحب محترم لا الله توفیق ورک خلق ځان له کورونه جوړی خلق ځان له ځمکې اخلي خلق ځان له پلاټونه اخلي او قاری صاحب محترم ځان له په جنت کې پلاټونه اخلي او قاری صاحب محترم مدرسه جوړ کړه خشته ما چې د نو کته خشته حالونه دي پکې ښکلې اعلی لنټرۍ آبادي ده په دې ډېرې پیسې لري. دا د محترم رور قاری نجیب الله صاحب د دین سره او د قرآن سره محبت دی او د قرآن سره مینه ده او ستاسو د بچو دپاره خپلو بچو تا په خپله قرآن خولی شي په نورو مدرسو کې هم داخل ولی شي ستاسو د بچو دپاره د دې ګوڼ د بچو دپاره او د علاقې د بچو دپاره د دین او د قرآن مدرسه جوړه کړه چې ستاسو بچې قرآن شریف زده کړي ستاسو بچی عالمان شي او ستاسو بچی حافظان شي. نو په دې کلي په دې علاقه د دې یو احسان دی د مارونو ګل د دین مدرسې ډېرې دي او الحمدلله د خدای پاک فضل دی. څه د قرآن شریف مدرسې دي څه د حدیثو مدرسې دي څه د فقه مدرسې دي او څه د نورو اسلامي او شرعي علومو مدرسې دي. د چا په زړه کې خدای واچوي نو مدرسه جوړه کړي دا د الله فضل دی. این سعادت دا سعادت به زور بازو نیست دا د انسان د مټو د لاس په طاقت نه دی. تا نه بخشد خدای بخشنده تر څو چې الله پاک په انسان خپل فضل ونه کړي. نو زه خو د قاری نجیب الله صاحب محترم دغه کوشش د دین سره مینه او د قرآن سره مینه په هغې غته خراج تحسین پیش کوم. الله د قاری صاحب محترم په عمر کې او دینی خدماتو کې علم کې او بچو کې برکات پیدا کړي. الله دې مزید توفیق هم ورنشي. زمانو قرآن شریف د الله کتاب دی او د الله پاک خبرې دي. ګوره واحد قرآن شریف ته دا شرف حاصل دی چې دا د الله خبرې نازلې شوې دي. نور کتابونه دي نورو باندې هم د الله د خبرو اطلاق شوې دي. قرآن شریف کې په پخوانو کتابونو د الله د کلام او د خبرو اطلاق شوې دي. دا نه چې خبرې لري خو چې نازل دی نو قرآن شریف د الله د خبرو په شکل کې نازل شوې دي. حضرت جبریل علیه السلام به د الله نه د الله خبرې را نقل کړې وبیرېدې او رسول الله مبارک ته به یې وښودلې او هغه ته به ورسولې او په دیرشتو کالو کې او په دوو میاشتو کې او په دیرویشتو ورځو کې دا د الله خبرې جبریل علیه السلام حضور پاک ته راوړې. په دې کې نه کاله نه میاشتې او نه ورځې په مدینه کې قرآن شریف نازل شوی او باقی په مکه مکرمه کې نازل دی. نو قرآن د الله خبرې نازلې دي او نور کتابونه هم د الله خبرې دي خو خبرې نه دي نازلې په تختو لیکلې شوې خپل پیغمبر ته غونډې راغلي. دا زموږ د قرآن خصوصیت. نور کتابونه د خپل زمانې سره تعلق لره ختم شو بس او د قرآن شریف تعلق دی او خاصې زمانې سره نه دی تر قیامت پورې د مسلمان د هدایت ذریعه ده. نور کتابونه منسوخ دی قرآن منسوخ نه دی. ګورې رونو
نور کتابونه چې څومره دي هغه د تحریف نه پاک نه دي او د قرآن شریف حفاظت الله غشتی دی دې کې هیڅوک زیاتې کمی او تحریف نه شي کولی. دا کتاب قرآن شریف الله زمون ستاسو د هدایت لپاره نازل کړ او موږ تاسو ته الله هدایت نصیب کړی دی او ان شاء الله امید لرو چې زمونږ بچی نوسی هغې ته هم رب العالمین د قرآن شریف رڼا ورسوي ان شاء الله. وروڼو یو څو حقونه دي د قرآن شریف په منډه. یو حق یې دا دی چې موږ یې تلاوت او تلاوت د قرآن شریف په دې کې ډېر لوی اجر دی. حضور پاک فرمائی من قرأ حرفا من کتاب اللہ فله به حسنہ والحسنۃ بعشر امثالها لا اقول الف لام میم حرف بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف. چې چا د قرآن شریف یو حرف ولوستو دله به خدای لسنه کې اوري. بسم الله الرحمن الرحیم د قرآن شریف یو آیت دی د دې نور لس حرف دی پدې به الله پاک انسان لا لس کم دو سو نیکی ورکړي. الحمد چې څوک ولولي پنځه حرفه دي پنځوس نیکی ورته میلاو شي او په بعضې سورتونو کې خپل خاص خصوصیات او فعلې دي لکه سوره یاسین چې څوک ولولي رسول الله مبارک فرمایي من قرأ یاسین فی صدر النهار ادیت حوائجه. څوک چې سهار وختي سوره یاسین ولولي د دغې ورځې حاجتونه به خدای پوره کړي. څوک چې د ماسخوتن ماښام په وخت کې سورت واقعه ولولي هغه به چېرته خدای غریب کوي نه مالدار به وي. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه بی بی وفات شوی وه. حضرت عثمان رضی الله عنه د حضور پاک دریم خلیفہ دی. د حج په موسم کې عبدالله بن مسعود ځان لګا وی عبدالله بن مسعود یو خبره درته کوم وی وای امیر المؤمنین سوی وی دویمه ښځه دله کوم ښځه دې وفات ده نو بله ښځه دله کوم. عبدالله بن مسعود ورته وی زما ښځې ته اجت نشته بی پیسې درکوم مال د بیت المال نه درکوم خپل ذاتی پیسې او مال درکوم بلا دراهم دا واخله وی مال ته مې جیت نشته نن دی که سبا دې مرم نو چې مرم نو په میسو په مال او دولت به څه کوم. نو عثمان صاحب ورته وی وی لوڼه دې دي چې ته مړ شوې دا لوڼه به دې څه کوې نو مال درکوم دا دې د خپلو لوڼو نه ورکا. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ورته وی وی ما د خپل خلیل نه او د خپل دوست نه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي یو دم مې ته اورېدلی دي همې لوڼو ته خوړلی دي تر څو چې هغوی دا دم وایي د هغې به پیسو ته جت نه راځي غریبانانې به نه ګرځي. وی څه دم دی؟ وی حضور پاک فرمایلي چې څوک ماښام مسخوتن صورت واقعه وایي دی به نه فقیر کېږي. نو ما لوڼو ته دا دم خوړلی دی که نه وایي غریبانانې دي ګرځي او که یریږي د فقر نه دا دم دی وایي دی به چرته فقر مسکنت به په دوی نه راځي. دا د صورت واقعې فایده شو. بعضې صورتونو کې خاصې فایدې دي لکه صورت فاتحه شفاء من کل دا حضور پاک فرمایي. زما وروڼو یو ځل صحابه په یو لاره تېرېدل بخاري شریف کې حدیث په نورو کتابونو کې هم دی. نو یو ځای کې د صحابه شپه راغله عموما عرب بیابان او دشت علاقه ده نو هلته اوبه ډېرې کمې دي نو چې کوم ځای کوي وي چینی نو هلته کلی باد دي. یو چینه وه او د چینې غاڼې ته یو کلی باد و د صحابه هلته شپه راغله چې شپه راغله د هغه کلي والی نه روټه وغوښته وی موږ مسافر یو موږ له ډوډۍ راکړي کلی والا شوم پڼک بچي و ډوډۍ والا ورنه حالانکه میلمه له خلک سوکلک ورکوي سپوره ورکوي خو د میلمه یو حق دی چې خلک ولا میلمه سیا ورکوي لدیف حق حضور پاک فرمایي د میلمه یو حق شته. اوس هم زموږ جوماتونو د میلمه راشي وی خوړونو زه میلمه یم نو خلک د کور نه ولا روټۍ راوړي ولا یې ورکوي خو دې شومانو د میلمنو له څه ورنه کړل. اتفاقا په دې کلي چې کوم مشر و چیرمین صاحب سردار مارو چیچی یا لړمو چیچی هغوی لګیا دي ولا علاج کوي کوي خو سړی نه جوړېږي
خلقي زرقون رالل او دا زهرو علاجم قران دي شاوة تبين كذا ملمان راغلي دي قدر سر ديرني اخوين تقوسو كي كسوك دمو انا پكي نو دي صحابو لپكي او كسرار وي هل فيكم من راق وي تاسو كسوك دمو انا شتا ولی وی این سیدنا لو دیغا زمان دا کلی مشر مار لیا لرم چی چلے نو کتاسو کسو دمو علی نو چرا لیا دم کے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی ما و تووی چی او مال دم رازی زبی دم کم دمونا بالکل ثابت دا حدیثو کی ثابت خیر دا توی وی غل راشد مشر مری او شابه دم پی واچه و اغیر و غوت زمانه ده شون پلق بچو بیگم ده کشپران نارم تیرکل نوانه روڑه مرانکل از خیراتی دمونه خواره هلکه گوری ده شون پلق بچو و لاتک حدیث کی نشتا ها اصلا چه سبا ما پسی خیلی بولو که ده حدیث کی خدا تک اینو داده دی سیاق سب اختنا معلومه گی مالا با مزدوری را کوئے شکرانا چه و تتا سوائے زبتا ما چو تا گورا چه جوڑے گی کنا جوڑے آگی و تے سونا شکرانا خوانے وی سلویخ گڑے چیلے دیتا شکرانا و سلویخ گڑے چیلے من خلق سا شکرانا ہو رکھا ایسا منا استاجی را معشوم جاوی دم ایکا خجی دم با کچی دم بیوا چی استاجی سے شکرانہ دے کی گی دکہ انتا ڈاکٹر لاوار شا او بیا چی ڈاکٹر نتا دارو لی کی وی استاجی پیس دے کی گی استاجی باغ شیونی سی و دے مازیگر لپے دے لروخ لپے چی کی گی ستا بھئی ورکا فیسا اسی زناس تیر وخمی سی تیر کا ورکا پیسے وکیل صاحب لالار سے جو مقدمہ دا لاؤ لڑاو کی بیاو دے وکیل صاحب ستا سے پیس کی گی وکیل صاحب با بوٹو با سے خبہ دے اگرہ با چھے کی گی ستا ہوئے ماں سے کور سے چولے دونا پیسے رہا نمولا صاحب ستا شکرانہ کی گی استاد جی خو غریب سنی ہوئی اب خدا سے نشی ویلے چھے شکرانہ نہ کی گی وہی زمال اسم نشتا بیاوی خو استاد جی خدا دے او بخا اللہ را سر خوب کا ظالم را غل دیرمی چی دا استاجی نا دم خواڑے دوا دا استاجی نا خواڑے او بیا دا پیسو پا دے و تا دوا گانے دا زمونگا جی برے واد زمونگا مولی سے نم در مدرسہ کی استاج ادا دم او تاوی دا استاج خال پر لکھائی ناری خوشتا بری نو اغوی چی چالا دا تاوی سونی کما نو ایمان تاوی استاجی حدیث شکرانا کی گی ویدو تیم چینا دو خو پتاوی دو پدم پیسے ناخل ما خو گوری کار با نکی دنالم پیسے خو کار با نکی ویہو چی خد استاجی پیسے والا ٹھیک طرح کا کار با شروع تی نمونگ نسی مونگ خوچا با اندام ما چمنز روپے پا خواب بے پیندر روپے راکا یو روپے ہے پیندر پاوا پیندر پیسے اس پا کی لس روپے ہے لس روپے ورکی کہ دن اسوار و ہنڈس کم پینکی یو معشوم چا لراوستوی پا دے دم واچاوا دمی پی واچا پینزر روپے والا ورک لے معشوم ٹک شو کور تلا واپس آگا ساڑی را رے ویستا جی اگا معشوم خو کور بیا پا جڑا شو پلا را ٹکو کور بیا پا جڑا شو ویستا جی و تاوی دا پینزر روپو دا دم زور دا کور پوری تلوان دی شیر زیاد کا نو ٹک دا چیرے 200 روپو ڈاکٹر لدے نسخے کمزوری چی 500 لدے نسخہ ٹیٹی او چی ضرور فیس تا دے اسلام آباد شپا تا دے دا اگر نسخہ نورم مضبوط او ٹیٹ رونو گولے دا خواست خوشتبی میں اکرا کو دمونا ثابت دے دیر خلق دم نہ بنی او چی سوک دم چی اگر تا پخا نظر نہ گورے دم خو حضور پاکا چولے دے حضرت حسن و حسین نوسیو دوالے زانتا رانیز دیکھ لن او دمی فیواچ و عیزو کما بکلمات اللہ اتامات من شر ما خلا و شر کل شیطان و حاما و این اللہ اما چھو او بیاوتی بچے و دی دم با زخزمونی کا ابراہیم علیہ السلام خپل زامن اسحاق او اسماعیل دوالا دمو
پتا ولګید چې ابراهیم علی السلام په خپل زامنو سره جوړ او حضور پاک هم په خپل مبارک نیازبینو نو سو حضرت حسین او حضرت حسن تما چولې او چې صحابه به دمول څه جل به کو خپل لاله مبارک به راوغشت او د مدینه منوره په خوره به راخ کړي او د مریض په تندی به راخ کړي تربت و ارضنا بریقت بعضنا لیشفی سقیمنا بإذن ربنا خور د مدینه لاړ زما حضور پاک فرمای او د مریض په تندی را کاغم شفا به څوک ورکړي جواب راکړي او استرقا دا بلنا با دم طلبم کو چی مال دم واچوا واقیده بم دی چی دا دم یو سبب دی شفا دا دم حکیم طبیب پلاس کے ندا دا چا پلاس کے ندا یو ذل حضرت جبریل علیہ السلام راوی او پا حضور پاک تاوی وی تا بیماری وی او وی علا عرقی کا وی دم دی نکا رسول اللہ مبارک کو فرمائل تم میکا نو جبریل علیہ السلام پا حضور پاک دم اچائی بسم اللہ ارقیق من کل دائن یوزیق اللہ یشفیق دا خدای پا نم دے دمو دا ہر مرض نر دمو چی تال تکلیف در کئی و شفا با اللہ در کئی نس حضور پاک چولی دی صحابہ چولی دی بعد خلق دی معتدلہ و توی اگی دمون نمانی الکه ولی دم نمانی وی دم خو یو چوب دی کنه چوب نو په چوب کې سړي او ای حضور پاک فرمای چې او یا زر کسان به جنت ته دی بغیر د حساب او به کتاب نه هغه او یا زر بسو کې هم الذين لا یسترقون دا او یا زر به هغه چې دمونو په سیب نه ګرځي چا ته بدانه وی چې را شمال مریض دم تا ولا یکتون او چا په سیب نه دی چې را شمال علاج وکړه ڈاکٹرنا وعلى ربهم يتوكلون او پا اللہ با بروسکے نو بعض حضرات دینا معلومی چه گورا و یادر کسان اغدی چی دمونو پسی نگردی نو دا جنت تبا بی صاحب بی کتاب زی نو گورا دم خشه نشو دا نا پوئی دی نپوئی گی دا غی دا مانا ندگواری چی دم پسی نگردی دا غی دا مانا دا چی غی دا دم وصل حقیقی نگردی احمو حسیر حقیقی اگرنی اگیوی دا دم می جوڑی دا خلق بتی وزی توکل ستا وی توکل پیجنی تاس توکل خودیتا نوی چی دم می استعمال آوا توکل دیتا وی چی دم استعمال کا وی دا دیب دم نپس جوڑی دل و نتیجه دا انسان پا وست کی ندی تا دا چا پا وست کی ندی ایک خدا می لائک تبون چی علاج بنکی نو علاج خسونت تی پیغمبر مبارک کرد او ته چې دم خنه دی حضور پاکي ولای چې یو معتزلی او زمون د اهل سنت او جماعت یو مولا شه د بادشاہ دربار کې مناظره و نه خلق راغله معتزلی وی دم من نشتا زمون مولا شه بین دم خو په حدیثو ثابت دی معتزلی وی دم څه شی دی خو چوب دی کړه یو سری خیط خوکی گی تو تا چو پوکی ورکے پوکی نا پکی و تو لگوام خودشتا کدا دار تیگا دا اگر غاخ خوکی گی تو چوب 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 نو پا چوب تا غاخ دل خکے پکی و لگا و چلی غاخ دل والا خانکے نو خد خلقو چی دا غوری دینو علا کدا خوریشتی آخا برا دم خو چوب تی پا چوب کی سری دا خلی نا ووزی کنا دا خلی پا آوا کی سری امولا سیب زمونگ دا اهل سنت و جماعی روخیا اگا اگا معتدلی تا کنزل شو روکنی وچتا اگا دا سیب کن خبیس بچیا ایتا خدیر یا بوتل مکنی ایتا کدو بچیا بس اگا ستر گیو پڑسی
غصه شو، بادشاہ هم غصه شو، هم متضرری بادشاہ تی بادشاہ سلامت ستا په دربار کې وکنځلم، دا خو یې زما بیزت ستا بیزتي وکړه، دلیل ورسره نشته نو کنځلې شو نو کړې. نو بادشاہ هم سترګې سرې شو، غصه شو، ملا صاحب دوی دا کنځل دی ولې وکړې، دا بدې نه دی ولې، دا خو یې زما دربار کې زه سپک کړم، دلیل درسره د دم نشته نو کنځلې کې غصه شو. ملا صاحب ورته بادشاہ سلامت دا ولې سترګې وپړسېدې، رګونه دې مو پړسېدل، رنګ دې سور شو، او دا بل ملا هم رنګ زیړ شو، څه جلو شو ولې قار شوې کوتک ته هم ګوتې کړې، وایي کنځل دې وکړل، وایي دا خو زما د خولې نه ووته، ته خو په خپله وایي چې په هوا کې زور نشته، د هوا زور دې ولید، د مارونو په دې پوهېږم، دا دم چې دی دا تشهوالي دا د قرآن شریف الفاظ دي، دا ښکلې کلمات وي، د دې شکل شته خو موږ ته نه ښکاري، د قیامت پر ورځ به دا شکلونه موږ اینو دلته نه ښکاري، نو چې ته به چوفه نو هغه شکل په دې مساماتو کې وردن نه شي، دا چې خوله پرې وځي نو د وینې سره خدای پاک دا یو ځای کړي، نو دا مرض ځای ته الله پاک ورسوي، نو دم ثابت دی، یقینا ثابت دی، پیغمبر مبارک صحابه وچولي خو عقیده به دې سي چې دا دم او دم والا معنی شي جوړولی، جوړونکی څوک دی؟ علاج ثابت دی، حکیم ډاکټر به درته علاج کوي، خو دا به نه وایي چې دی ډاکټر جوړ کړم، جوړونکی څوک دی؟ الله. دا اوبه د څښکم دا ماله فایده راکوي، تنده می ختمی، وجود لطاقت ورکی، خدا به نوی چی دی او بوز خکلم، دی او بوز ما وجود لطاقت ورکی، مجازی نسبت کولی چی حقیقی بنکی، وی با چی پا دی او بو که دی تنده دی ختمونو او دی وجود طاقت چا پیدا کرد؟ الله. وعده با که؟ دی وعده نا پس بخپل تقاضم پورا که، خدا به نوی چی دی خد لبچه دی خاون ورکد، او دې خاون له بچې دې خزه ورکو، دا به څه وایي چې دا بچې چا را کړی دی، وایا الله را کړی، نو عقیده به په خدای ساتي. نو بهر کیف هغه ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه ورته وایي چې دا مچوم خو څلوېښت ګړې چیرې، یو روایت کې شپېته راځي، شپېته ګړې چیرې ورا هغې خواران مجبوره شپېته ګړې چیرې ده چې هر څه درکوو، خو د قوم مشر امري ویراش جوڑے و سراو کلا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بخاری شریف حدیث کے سورة فاتحہ بل استلا و خلک الان جمع کولو کو مریض چوب کولو، مریض اللہ جوڑ کے ٹک ٹاکش چھے جوڑ شو، اگا گڑی چیلے رمیت واقشتا او روان شو، مرگری و دوی دا سکے، دا خودی گناہ کلا، دا خودی پا کتاب دی پیسے واقشتا، اخستا علا کتاب اللہ اجرت سورة فاتحہ باندې دی اجر واغش، او قرآن شریف کې الله فرمایي لا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا، چې زما په آیتونو پیسې مارې، دا لږ شی دی پیسې، دا خیرت د لویو اجرونو مقابله کې پټې نه شی دی، دا ولې وی لکه د حضور پاک نه به تپوس وکړو که هغه وی چې ټیک دی کړی دی خاک نی واپس به کړو، مدینه منورې ته لاړ رسول الله مبارک ته دا ټوله قصه وکړه، هغه ورته وی لکه تا ته څه پته وه، وی څه دم دې پرې واچو، وی سورة فاتحه مې ولوستله، وی تا ته څه پته وه چې په دې مریض جوړېږي، ډېر ختم دی جوړېږي، وی د الله رسوله ګړې چې لیل ویره مم دې راوستې ده دې سره سوکو. حضور پاکو فرمایل د بخاري حدیث دی، ان اخذتم علیه اجرا لکتاب الله، ډېر ان احق ما اخذتم علیه اجرا لکتاب الله، بهترین اجر هغه دی چې د خدای په کتاب دی واخلئ. سبحان الله. وی اجعل لی معکم سهما، اجعلوا لی معکم سهما، وی ما لم بکی سراکی تبرعا، چې خلک ته نه وایي چې ګنې په دم پیسې نشته، او که ته وایې چې قرآن شریف کې الله وایي چې ما اخلې، نو د هغې جوابونه ګڼ دي، آسان جواب یې درته ویل، یو عزیمت دی او رخصت دی، سړی چې په سفر دی شرعي سفر، نو عزیمت دا دی چې روجه دي ونیسي، خو که دې نه نیسي قضا به ونیسم، نو دا رخصت ولا، نو عزیمت دا دی چې پیسې ما اخلا، نیکیو کا ثواب و گٹا، مسلمان تا فیدہ و رسوا، او کا اخلی مجازت تا تشتا، دا دے گو رسول فاتحہ کے دم شو مریض پہ خدای پاک جو، دا خو زما خبره نه ده، دا خو حدیث کې راځي، دا د رسول الله مبارک خبره،
اوس به ته یو سوال کوې. سوال به دا کوې چې زما خو مور نه جوړه وه. ما خو په سورت فاتحه نه چې ډېر سورتونه لوستل خو جوړه نه شو. زه خو بیمار یم او زه خو سورت فاتحه لولم زه خو جوړ نه شوم. زما ورونه دا خبره ځان پوه کړې. دوه قسمه اسباب دي، یو مادي دي یو روحاني. مادي اسباب عقیده نه غواړي. دا اوبه زه څکم دا زما عقیدې تعقیده وي که نه زما وطن به ختمېږي، الله به راله پرې ختموي. مسپرین یا دا بله ګولۍ خورم نو که زما پرې عقیده وي که نه په زما د وجود نه خوله به وباسي. دا مادي ده. او روحاني اسباب به اله فایده ورکوي چې ستا په مضبوط یقین ویل ورکوي. کلک یقین چې دې راشي نو بیا به فایده میلاویږي، او که کلک یقین دې نه وي بیا به فایده نه ورکوي. مولانا شرف علی طالبی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی پر تحصیل المعاش کے یو ملا صاحب تجمی منس کا نو پر تقریر کی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر کو فضائل ذکر کو بسم اللہ کی دا فیدہ دا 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 نو ملا صاحب جوش کی را گئے الگ ہوئی کسو پر دریاب ورزی بسم اللہ دی ہوئی اونیق دی پی تیری گی خوبی دلم دی اونا نه وته خلی نه وته دا بانډیسی بانډیار خلک ساده ګر سچ مسلمانان یو بانډیسی براته جمعه تولار کې مینس کې سیندو نو په کشته کې براته کشته به د کرایه غشته هغه چې دا اورېدل استادې خدای را سره خشه دا دم خو دې راته وخو زه له کشته د کرایه نه خلاص شو چې مخکې دې خولې وخبو چې مونځ یو که نیغ لاه د دریاب غاڼې ته او یې بسم الله الرحیم او چپ اکلی او پا دریا بروان شو پوری غارا پری پوری وقت اڑو پیر نم دنشو اخیر مضبوط ہے اس چرازی بسم اللہ ہوئی کی دی پا دریا بدا سے روان دے لکھا پا موٹر وے چی روان یا اوزر ای دی مولی سے بلد دونے اکلا استا جی ما سر با دی دعوت دخا چلان تا دریا بغار گچی ورہ سیدن نو باندیسی خو مخ کے نبردو اگر سنیک روان دی استاد جی بریکونا ٹیٹ را پانڈی سیو تی سکے استاد جی ولی ادرے دی فل سٹاپ رازا کنا پیچر کنا وی دبا کو خسین نا پورے گاڑا دی وی پا سکے بلو کشتے خوراج وی پا کشتے سکے اتا دم دا بسم اللہ نو خور اگر وہ ہے رازا را پسے وی من گھر کے اے استاد جی تا چے گا جمع خولے وی چپ شے گا زمون خولے ندی نکه نا استاد جی والله کده پر حال تمام تا یو سوی عمل پر نکه زو خوچی اگر دم ستا میں اور ادھر ادھر اگر نیق وی مو پی تیرے گم او تا وی نشم تی دوارا سا وی را کمال اللہ سدھا نمخ کے کے گم کزی ڈوب کلم مرازا او کزی ڈوب نکلم رازا مقتدی تی مخ کے دی پانڈی سے ہم اکینا بلدو بسم اللہ الرحمن الرحیم چپ اپے نیغ روان دی استاد جی ٹالے ہوئی جی خیر آواز استاد جی پرے لن تین کا گری گھر کے گئے مولا شرف علی صاحب سوئی وی چی چاوتا دم کھولے ودا آگا یقین کم زورے آلنی شی کولے خپے رپی او چی چا دم سدکڑے دے آگا یقین مضبوط دے آگا پے نیغ روان دی ادھے دیر مثال رو دی موسیٰ یاو نا دا همه حوانه در پر دا مارونو دم کی طاقت بسو که چه یوه بیا اللہ با چایی مؤثر حقیقی اللہ رب العالمین دی اللہ با چایی پا دب که و مضبوط یقین وارد نو خبر می دی پوری پوری جی صورت فاتحه شفا نو دا قرآن شریف یو حق و منستاس و داری جمعه تلاوت قرآن بلوی تلاوت بکر دا قرآن شریف دویم حق سره دویم دا چې موږ یې حفظ وکړو یادې ولې چې حفظ دې وکړو حافظ شوې د خاندان سپارشونه به د قیامت پرس کې او چې ته حافظ شوې نو مور او پلار ته به ستا په وجه د قیامت پر ورځ باندې تاج په سریږي نو تاله به صبر ته وایي او چې حافظ شوې نو تلاوت د قرآن شریف به کې نو څومره لوی ثواب به دې کړي او د مور او پلار به دې کړي نو دا دا حفظ مدرسه دا تقاری سے نجیب اللہ سے جوڑا کنے وہ ایسونا غٹ احسان شو پتا سو بر تا سو فل بچی دی کسونا نوما سے او دل تا داخل کے اگی کسونا نوما سے دل تا داخل کے جدا بچی محافظان چی او ستا سو جب بچو پجب دا اللہ قرآن چلی
دریم حق سره په ترجمه زدکی قرآن شریف په ترجمه زدکی دا د قرآن شریف په حقونو کې غټ حق دی. څلورم حق د قرآن شریف سره ادا دی چې بچی بوزي او د قرآن علم پوکې مدرسو کې داخل دا خپل حق. او بل حق د قرآن شریف سره ادا چې مونږ عمل وکړو د الله په کتاب په قرآن شریف دا د قرآن شریف حقونه دي. او مونږ د قرآن شریف تعظیم وکړو قسم دی مونږ به څه یو. حضرت امام شافعی رحمت الله علیه د مکې نه مدینې منورې ته تللی دی شپاړس ورځې مزل یې کړی دی په شپاړس ورځو کې شپاړس کرته قرآن شریف ادا کړ. سبحان الله دومره شوق د مونږ حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په رمضان کې یو شپېته ختمونه کول یو ختم به تراوو کې کو او تراوو نه پس به نیت وتړو دو رکعت نفل به وکړو په دو رکعتو کې به دو ځله قرآن شریف ختم. حضرت عثمان رضی الله عنه بیت الله شریف ته ننوت په بیت الله کې د دو رکعتو نفل نیت وکړو په دو رکعتو کې دو ځله قرآن شریف ختم. دا دومره شوق و حضور پاک مبارک به د شپې ولاړو او د شپې به یې د قرآن شریف تلاوت کو او عائشه صدیقه فرمایي ولی جوفه عزیز که عزیز المرجل وی جړل به یې ورسره او دې سینې به یې داسې قرار کو لکه کټوی چې قرار کړ. حضرت ابوبکر صدیق د شپې تلاوت حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د شپې د قرآن شریف تلاوت حضرت عثمان د تلاوت د قرآن شریف د پاسه شهید شوی او هغه قرآن شریف چې پې شهید شوی د ده وینه پې پرته ده اوس هم په ترکی کې په استانبول کې پروت د هغه لیکلی شوی قرآن شریف ما په ازبکستان کې لیدلی تاشقند کې یو ځای کې یا هغه قرآن شریفونه اوی لیکلی و یو تاشقند کې د هغه په حکم لیکلی شوی و یو په تاشقند کې پروت د شیشه باندې دا ورغلی ما لیدلی دا قرآن شریف سره حضور پاک مینه کړې ده دا قرآن شریف سره صحابه خپل تعلق جوړ کړی دا قرآن شریف سره تابعین خپل تعلق جوړ کړی دا قرآن شریف درسونه شوي دي او کیږي دا قرآن شریف علمونه خلق کوي او بل ته ښایي د زمارو تاسو ته هم دا درخواست دی چې تاسو خپل بچي دا زموږ د داخل ورولې دي ګورئ زمان سیشن تا دیر و دوره شروع کی یا داخل اور وزیر نخبل بچی راولے ہوئے ہو بچے علم پہ اوکے حفظ پہ اوکے حافظات تے جوڑ کے پر روڑے میں یہ رہ گئے خواہ روڑے دے چاہ راس کرے جواب را کے شاہ سارا روزی بر رب العالمین ورکے روڑے با خدای ورکے نو بچی راولے پا مدرسو کے داخل کے علم پہ اوکے قرآن پہ ازدکے اخبل بچی محافظان کے او دویم دا چې عالمان و حافظان و سره مینه وکړي محبت وکړي د زړه نه قدر وکړي دا علما احترام کوي دا علما څوک د قرآن خدمت کوي دا قدر ساسو په بو په دې علاقه کې خدای الحمدلله ډېرې زیاتې مدرسې شو او الحمدلله ډېر زیات عالمان شو پکې او الحمدلله ډېر قاریان دي پکې ډېر قاریان دا د خدای فضل دی ټول وایي الحمدلله نو خپل بچي پکې داخل کې کړه او دا قاری نجیب الله صاحب محترم ډېر ښه انسان دی او نیک انسان دی خپل هم علم زده کوي او قاریم دی دا څومره ښایسته ښکلې مدرسه دی جوړې جو او ما ته دلته چا وایي چې غریب خپل کور نشته وایي هلته چا وایي اوس دلته بل نشتا بل پکرے پکور کے اسی تا سونا جی بخبر تا دا قرآن سر سمرا شغب تے سمرا شوق تے سمرا بینا دا من خلق بخلقو کے نکتے رو باس علاقہ نکتے ما رو باس ہے بخلقو کے چی سوکم دا دین خدمت گئی بس شیطان زمان پڑھا کے وسوسا چاہی جدر پس خبر ایک او دا سر حسدو نہ کر دا والے رو چدل تا زمان ناسی مرگری دا گرنش میں راگ دے پوری رو خلق الحمدللہ پگن تعداد کے راگنے تاسو طولو تا دامیم چک پلیو یو بچے حافظ آگنے او کبیل فرد دغدن نکی گی تعلیمان و حافظان و قدر بکوے خان او انشاءاللہ او علیمان و پس خبری بنا کوے قاریان و پس او حافظان و پس خبری بنا کوے مدرسو بقدر کوے مدرسو پس خبری بنا کوے
سوک چه ده مدرسو خدمت کئی او ده خپل سر تاج و مشران کنه انشاءالله ده قرآن ده بخواه پدی برا پلالمی در نخوشحالی قاری صاحب محترم قاری نجیب الله صاحب ده مدرسه ابو هریره نو قانده جوڑه کرده تا سطولو تا ده درخواسته تا قاری صاحب منتوی ده ما شاگرده اغمی ده ده مستاز ده ده سنو استادانم ده دل تشتا او ده بین قرآن ده کرده نو دا مدرسه ده جوڑه کلا زان لینه ده جوڑه کلی ستاسو بچوله جوڑه کلی دا نو طول براده اخپل بچی و پکی داخل وی که خیری طولو انشال او ده سربنور تعاونم کهوی خواه مدرسه خواما خواه پیسه غواری ده دینا بغیر خونه چلی دی با استاده نیسی تر خواما غواری نو بیجلی بیل مای ده گیس بیل مای نور ضروریاتی ده مدرسه نو آقای که با سر کمک کهوی آقای که با سر تعاون کهوی الله پاک دے ختم شده ما خام وقت دے الله پاک دے قاری سے محترم دا خواری قبول کی او دسر چی پدی مدرسہ کی چا مدد کرے دے مالی بدنی نو اغیر دیم خدا پاک دے اجر ور کی او دا قاری سے محترم پا عمر کی او دینی خدماتو کی اللہ برکات واچے او دا کل مدرسہ رہ تک